मग बापरू पो बानी चौकू मग त्या बची दाखाशानी ना असते मग गला गरंग खंडी ना असते दरा कम न लगी गी पुरुपो मा मग चौकू दिवाच मग बथाल रुपये दरकू डेरा गुन्हा बेखळे वाणू छे रुपये राला राखे और सरो दरा कम न लगी गी मग होतर रुपो गी नहीं छे रुपो गी छे मंगला रुपये राखे मग अखपल सळे वाळ دا 50 تکه نه دی خدا کوم چې موږ ناس دي وسم نشتا دوم نه پوله پټه لرو دا په ول خرڅ کو موږ به ورکو کملی اغه ډو کې دی را کی موږ به رو با سورا به وړو خاخ به کو کو جو دی را کار دي کی دغه په ول موږ ور نم 50 تکه روپۍ په کار دي موږ ژوند په کار دي موږ زندگی په کار دي موږ ژوند خراب کړ موږ زندگی خراب کړی دا وره زه د خدای ملنګ ما په خپل خوشحال به ولا وکم په خپل چاندي به ولا وکم 50 لک روپۍ به ولا زور کم او د حکومت مال د خپل بچی را کړي ټول د خپل بچی ور کې ورور په خپل د 50 لک روپۍ به ولا مونږ ورکو دي خپل د حکومت نن بس دغه غوښتنه ده چې د څونه میسنګ پرسن کسان دي دا ټول دوم رزدي د خپل کې داد نه بار بس عدالت ته دی پیښ کې کوچرته د ګناګاری بس پنسي دی وته ور کې لکه په دغه باندې مونږ راضي لکه او یادې مونږ ته لاش وخې کومړی لکه نه دا څونه چې میسنګ پرسن کسان دی لکه او کو ژوندینو بس مونږ ته ډیره کې یادې اوس مونږ ملاقات یو کې لکه د 50 لک روپو بارک هم غدا وای چې اول خو دې حکومت زمونږ صدا خبره نه منله چې تاسو دا کسان مونږ سره نشته دا افغانستان ته تللی دي حکومت چې ته مال 50 لک روپې راکې دا کسان خو تاسو دې کنه ستاده 50 لک روپې دې خدای په تندر وشته چې مونږ بل 50 لک درکو مهرباني وکړئ زمونږ د بچی را پرېږدئ